درس جهان دی دشی گنو پورا وڑے درس جهان دی دشی گنو پورا وڑے محمد آتا دخدای پیغام را وڑے محمد آتا دخدای پیغام را وڑے محمد دا اوس کوم ځای کې مونږ ولاړ یو دا مسجد غمامه دی مسجد غمامه دا د مدینه منورې یو له تاریخي ځایونو څخه مهم تاریخي ځای دی دا تقریبا د مسجد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په 400 یا 500 متره کې پروت دی ځینې 200 مترونه یادوي خو شاید دا توسیع د مسجد نبوي چې وشوه نو دا فاصله بیا طبعا راکمیږي دغه ځای کې تاریخي پیښې شوې دي یو د دې له تاریخي عمرونه دا دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وروستنی لمونځ د اختر دلته ادا کړی دی دې ځای د عیدګاه حیثیت درلوده دلته نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اختر لمونځونه کړي دي دلته نبی کریم صلی الله علیه وسلم د استسقاء د باران غوښتنې لمونځ ادا کړی او یوه تاریخي واقعه دلته پېښه شوې ده چې احادیث مبارکه هم ډېره راخیستې ده چې هغه جنازه ده د نجاشي په بادشاه باندې نجاشي دا یو مسلمان بادشاه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې غایبانه ایمان راوړ چې کله دا وفات شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم خبر شو خپل صحابه کرام یې راټول کړل له دغه ځای نه د حبشه په بادشاه نجاشی باندې له همدغه ځای نه غایبانه جنازه ادا کړې ده او دا داسې یو جلیل القدر پاچا و چې د عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها په روایت کې راځي چې خلکو به دا کیسې ډېرې کولې چې کله نجاشی وفات شو د ده په قبر باندې بلنډې او رڼاګانې دغه راټیټېدلې دغه ځای کې هغه د جنازې مراسم هم همدلته ترسره شوي دي او د استسقا لمونځ به هم دلته کېده دغه ځای ته مسجد غمامه ځکه ویلی کېدای شي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو وخت دلته راغی فکر کوم د اختر د لمانځه د ادا کولو دپاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سر باندې وریځه جوړه شوه د دې لپاره چې د حر شمس د لمر له ګرمۍ نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم وساتي دغه منظره ټولو صحابه کرام ولیده دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لپاره یوه معجزه وه چې وریځه الله مسخره کړه او د ده په سر باندې سیوری جوړ کړه دا همدغه ځای و د دې وجه نه دغه ځای ته مسجد غمامه وایي لومړنی جومات کوچنی جومات چې دلته جوړ شو د حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمه الله چې دا د خلافت راشدانه وروسته یو لوی جلیل القدر امیر المؤمنین تیر شوی دی او ټوله دنیا یې د عدل او د انصاف نه ډکه کړه هغه مبارک په دغه ځای باندې یو جومات جوړ کړ اگر چې دا اوس آبادی چې تاسو وینئ دا د هغه وخت نه ده فکر کوم دا د عثماني خلافت د دورې آبادی ده خو په دغه ځای باندې لومړنی جومات چې دغه ځای ورک نشي دا ځای مشخص وي جومات جوړ شو نن هم دغه ځای په مسجد غمامه باندې مشهور دی او د دنیا له ګوټ ګوټ نه خلک دغه ځای لیدلو ته هم راځي او افغانان هم راځي دغه ځای ګوري او د رسول الله صلی الله علیه وسلم اثرات له نږدې څخه څاري.